هرات ولایت زموږ د ګران هیواد له ډیرو تاریخي او لرغونو سیمونو ګڼل کیږي چې په علم او فرهنګ کې د لمر په شان ځلانده تاریخ لري. هرات تاریخ له نظر وکړو نو په ډیر ډاډ ویلی سو چې په 14 او 15 میلادي پیړۍ کې د تیموریانو دوره ډیره د ارزښت لرونکې دوره ده. هیواد کې د تیموریانو د واکمنۍ دوره له افتخار او ویاړ څخه ډکه دوره ده چې یاد یې تل ژوندی پاتې دی او د پوهانو او د هنر مینهوالو لخوا د تل لپاره تر څیړنې او تحقیق لاندې نیول سوې ده. تاریخی لکن کی ذکر دغه دورې سره زیاته علاقه شي چې دا دوره د علم او ډول ډول هنرونو لکه انځورګری، میناتوري، لاس صنایع او نور هنرونو د رغېدو دوره ده. تیموری شاهانو د شایسته او هنر ودانیو جوړېدو ته ځانګړې پاملرنه کوله. له دغه دورې نه راپاتې هنر اثار د هغه وخت د هنرمندانو د استعداد او هنر ذوق څرګندونه کوي چې زموږ د تاریخ طلایي پاڼې جوړوي. هرات د علم او فرهنګ د زیږندې ښار دی. شهر چې په خپل ځان کې یې ډېر هنري آثار ساتلي چې زموږ د ګران هیواد په تاریخ کې ورنه په ډېر ویاړ یادونه سوې ده. بلګې په توګه د خواجه عبدالله انصاري له مزار او د خرقې شریفې له جامعې جومات نه او د هرات له جامعې جومات نه یادونه کولی سو. غواړو د هرات ولایت یو لرغونی سیمه تاسو درنو کتونکو ته در وپیژنو. دا لرغونی ځای د شهزاده قاسم مزار دی. موسیقی
امامزاده عبدالقاسم ابن امام جعفر صادق ابن امام محمد باقر ابن امام سجاد ابن امام حسین چې د حضرت علی په کورنۍ پورې تړاو لري او د نسب سلسله یې حضرت محمد مصطفی ته رسیږي. شاهزاده قاسم په کال 1900 هجری قمر کې لفانی نړۍ نه سترګې پټې کړې. د تاریخي او سپېڅلي مزار له جوړېدو نه یې 1550 کاله تېرېږي. شاهزاده عبدالقاسم مزار په لومړی ځل په ساده ډول چې کوچنۍ ګنبده یې درلودله جوړ سوی و، خو وروسته بیا د سلطان عبدالسعید د واکمنۍ پر مهال په کال 1881 نه تر 1883 کلونو کې په ستره او اساسي بڼه جوړ سو. د تاریخي روایتو له مخې دا ودانۍ بیا نوي کاله وروسته ویجاړه او له منځه تللو حالت یې ونیوه او د منځه تللو حالت ته راغله، خو له شه وخته په 1941 هجري قمري کال کې د دغه مبارکو مزار دا ستره ودانۍ په ډېره ښه بڼه جوړه سوه. بیا هر ځل له خرابېدو سره سم بیا ترمیم سوې ده چې ځینې بدلونونه هم ورکې راغلي دي.
د شاهزاده عبدالقاسم مزار په ډېر ښکلي منظره جوړ شوی دی، چې په بهرنۍ برخه کې د میناتوري هنر له ورایه لیدلی سو. د داخلېدو په لار کې د ګچ نه جوړ شوي ډېر ښکلي ګلان لیدل کېږي. څلور طرف ته د قرآن کریم آیاتو د مثلث په خط په ډېر ښکلي بڼه لیکل شوي دي. د یادولو وړ ده چې د میناتوري هنر له ډېر پخوا زمانو څخه د هیرات په ولایت کې رواج درلود، چې د تیموریانو د واکمنۍ په مهال نور هم زیات سو، چې د هیرات په ډېرو تاریخي ودانیو کې دا ډول د میناتوري هنر لیدل کېږي. د شهزاده عبدالقاسم د مزار ودانۍ په اووه ډوله کاشیکاري ښکلې سوې ده: مقرنس، ګچکاري، عینکاري، سلس او نسلیق خطونه، چې د پیاوړي عالم شیخ محمد حازم جامی لخوا تحریر او مزین سوي دي. بهرنۍ برخه کې چې کوم ګلونه ترسیم شوي دي، نو د ودانۍ بهرنۍ منظر ته یې عظمت او ښکلا وربخښلې ده، او د هرات پخوانی هنر او فرهنګ یې خلکو ته په ننداره ایښی دی. اوس مهال چې د مبارک مزار له جوړېدو نه 15 قرنه تیریږي، خو د هغه هنري ښکلا، میناتوري او خطاطي لا هماغسې په ښکلې اندازه پاتې ده، چې دا د هرات د خلکو عقیده مقدسو ځایونو ته ښیي، چې د خپلو مقدسو ځایونو، تاریخي ځایونو ساتلو ته ځانګړې پاملرنه کوي.
ګومبته داخلي برخه پر ډیر ښکلي بڼه د میناتوري په هنر ښکلي سوي ده او څلور طرفه یې د کاشي کولو په هنر جوړه سوي ده. ستری ودانی په منځ کې د شاهزاده عبدالقاسم مقبره ده او څلور طرفه یې په فلزي دیوال پر ډېر ښکلي بڼه احاطه کړې ده. که په ټولې ودانۍ نظر واچول سي نو لیدل کیږي چې دا ودانۍ په رښتیا هم ښکلې او هنري ودانۍ سوې چې د هغه وخت د هنرمندانو د وړتیا او استعداد ښکارندوی کوي. باید ووایو چې د امیر حبیب الله خان په امر په کال 1325 هجری قمری کې په ودانۍ کې ځینې لاسوهنې وسوې چې ودانۍ ته یې نور ښکلا هم ور په برخه کړه او د ګچ په وسیله چې د ودانۍ په دروازو کې کوم کارونه وسول نو د هرات له پخوانۍ هنر سره ډېر توپیر لري. دغه نیټې وروسته بیا په دغې مبارکې ودانۍ کې کوم بدلون نه دی راغلی. دا یوازې څو کاله وړاندې ماتې سوي کاشي د خلکو په مالي مرسته بیا ورغول سوې.
شهزاده عبدالقاسم مبارک مزار د هرات ولایت یو لرغونی او تاریخي ځای دی چې ساتلو ته باید ځانګړې پاملرنه وشي.